سب یې سره د ژوند رنگ دی، زړه مې بد او ساه مې تنگ دی، بس لګیا یو او کوی د حالاتو سره جنگ دی. بسم الله الرحمن الرحیم. امید لرم انشاءالله چې ټول به ښه او روغ صحت کې وي. راغلی یو د ناصر صاحب خواته ثوابې ته، زمونږ خوب استاد دی او ډېر ماشاءالله ښکلی وخت مو سره تیر شوی دی. خبرې به ورسره کوو، یو څو تپوسونه به ترنه کوو او لږ یو څو شعرونه خو هم ترې واورو. بې شکه چې ناصر خان جدن صاحب د هېڅ تعارف محتاج نه دی، دی د پښتو ژبې یو ښه لیکوال دی. نو خبرې به هم کوو دی سره او ورسره ورسره یو څو شعرونه به هم ترې واورو. نو راځئ میلو شو سره. السلام علیکم ناصر. وعلیکم السلام. ډېره زیاته مننه زیات چې تا دومره وخت وباسو زموږ خوا له رالې، او بیا زمونږ دغه شعرونه یا دغه خبرې د خپل ویډیو دپاره معیار ګڼي. ډېره زیاته مننه کوم ناصر صاحب. وایه که نه، وخت څنګه تیریږي او زندگی څنګه روانه ده او څه حالات دي؟ ورسره ورسره مونږ ته او زما د کتونکو ته هم یو څو شعرونه هم ډالۍ کړي. وخت خو ښه روان دی، ښکلی روان دی، او د دغه وخت باره کې به یو څو شعرونه درته ووایم. چې څه بې سره د ژوند رنگ دی، زړه مې بد او ساه مې تنگ دی، بس لګیا یو او کوی د حالاتو سره جنگ دی. او دلته راشي ماتې اخري، کفی رنگ او کاورنگ دی، ښکلی ښار اسلام آباد دی، خو عالم یې ډېر بدرنګ دی. د دې خاورې پیداوار دی که لونګ دی او که بنګ دی، په سندرو کې ژوندون وي، په سازونو کې آهنګ دی. آزاد ژوند کوو ناصره، په مونږ کوم د چا کلنګ دی. بس داسې ده زیات صاحب، چې ژوند ښه ښکلی روان دی الحمدلله. او ها نور شعرونه ته ووایم. یو څو شعرونه چې بې غرضه څو یارانو سره ناست یم، زه اکثر د ماشومانو سره ناست یم، او په خزان کې وچې پاڼې ښکلومه، پسرلي کې د ګلانو سره ناست یم، او خاموشي مې د ژوند لویه حصه ده. ګرانه زه د هوښیارانو سره ناست یم، او انسانیت ته د مذهب په نظر ګورم، د هر فکې استادانو سره ناست یم، او داسې لږ د فنکارانو سره ناست یم، داسې ډېر د عالمانو سره ناست یم. او د ناصر یاري مې کړې ده، نو ځکه په دې ښار کې ملنګانو سره ناست یم. د لنډ بهر یو غزل زیاده چې بس دی ختمه که خبره، سبا مرا خیجل مرا، ای د کلي وران ګودره، زه ټپشم که سندره، د بلا به څه خوړل وي له انسانه زما یاره، د چا سر د ګټ د لاندې څوک لیدلی له کمبره، د مرغو کورونه وران شو اور دې واغېستو نختره، په ځانونو مختیو دا ځل مرا زاختره، په ځانونو امختیو دا ځل مرا زاختره، ګیرخریلي خلک ډېر شو څوک دې ناوري پیغمبره، په رښتیا او پابندي ده له سړکه تر منبره، هله تا هم دروغ زده کړو مسلمان شولې کافره، هله تا هم دروغ زده کړو مسلمان شولې کافره، جوماتونه دي آباد وي او آباد وسي مندره، بیا د ژمي توره شپه ده، څوک دې غواړي مسافره، زندګي ده خو تېرېږي، څه په ښکته څه په بره، هسې اوتې بوتې وایي د خبرې ناخبره، په مزغو دې راله دړکو مړه غلې شناسره. ما غلا شنا.